په کابل کې سیاسي ډلې د همکارۍ شورا په نوم خپل موجودیت اعلان کړ. ویل شوي چې دغه سیاسي ډلې او ګوندونه هڅه کوي چې له دې وروسته خپل کارونه په همغږۍ او منظم ډول سره ترسره کړي. د شورا غړو د خپل موجودیت له اعلانېدو وروسته د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په اړه بحث وکړ او ویې ویل که حکومت د راتلونکو انتخاباتو د ځنډېدو هڅه وکړي نو هیواد به له جدي ستونزو سره مخامخ شي. د یادې شورا ځینې غړي وایي د حکومت په پریکړو کې د سیاسي ډلو ګډون د نظام د پیاوړتیا لامل ګرځي او د حکومت او خلکو ترمنځ واټن کمولی شي. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرې اوسنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي لیکوال او سیاسي کارپوه بشیر بیژن، همدارنګه لیکوال او ژورنالیست ډاکټر کمال سادات. تاسو ستړي مشئ؟ بس بخیر راغلئ. البته دوستانو، زموږ د خپرونې بل میلمه د افغانستان د ملي ائتلاف غړی فضل رحمان اوریا دی چې تر اوسه خپرونې ته نه دی راغلی. آقای بیژن، در آغاز به شما میم، کدام نکته مشترک باید ای احزاب داشته باشند که بالای زو جمع شوند که به سود افغانستان و مردم تمام شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب و سلام برای شما مهمان عزیز و بینندگان محترم. یک مکس بسیار مختصر در پیشینه سیاسی این کشور، یکی از عوامل بسیار بارزی که ما میتونیم بگوییم که مجموعاً مصیبت ها و بدبختی ها مربوط به او بوده و میباشه، او وجوهات افتراق بوده در این سرزمین، یعنی فرهنگ افتراق در این سرزمین در امتداد تاریخ، مخصوصاً در تاریخ معاصر افغانستان بیشتر متبارز بوده، هم در میان مردمان این سرزمین ببخشین و هم در میان احزاب و جریانات سیاسی این سرزمین. نشست که چند حزب سیاسی مختلف انجام دادن، ما حقیقتا این را به فال نیک میگیرم و آرزو میبرم پله اولی باشه برای ترویج انگیزه ملی یا تفکر ملی. اما سوال اساسی اینجاست که کدام نکته باشه باید که این احزاب بالای زو جمع شدن و نکته مشترک باید وجود داشته باشه. حالا بدون انتخابات ریاست جمهوری یا برگزاری انتخابات ریاست جمهوری، نکته مشترک دیگری را شما میبینید که این احزاب بالای زو جمع شوند؟ البته در اینجا شک نیست که این احزاب به احزاب نامتجانسند که هم از لحاظ ایدئولوژی، هم از لحاظ برنامه با هم خیلی زیاد متفاوت هستند. ما که گفتم این یک گام آغاز باشه برای ایجاد تفکر ملی، به دلیل اینکه خود انتخابات ریاست جمهوری یک پدیده ملی هست. در خصوص پدیده ملی این گونه اجماع اگر به وجود میاد و ای پایدار می باشه، لاقل ما میتونیم نسبت به آینده کشور ما یک مقدار خوشبینی را احساس بکنیم. من یقین کامل دارم که اگر اینا را کدام آفت دامنگیرشان نشه، مثلی که در گذشته این گونه اجتماعاتی به وجود می آمد اما بسیار زود می پاشید از هم، اگر کدام آفت دامنگیرشان نشه ادامه پیدا بکنن، تنها بر بس انتخابات ریاست جمهوری نه، ما موارد دیگه هم داریم که او هم رابطه ملی داره، یعنی افغانستان شمول است. اینا در این ائتلاف خود بر اون مسائل هم اشارات تاکیدات داشته باشند. من یقین کامل دارم که هم جریانات سیاسی، نهادهای مدنی و بالاخره مردم افغانستان حمایت خواهند کرد از اینا. تشکر. خغل صدات، یو مسئله هغه څه ته چې مخکې بیژن صاحب اشاره وکړه چې مختلف ایدیالوژي ګانې لري دغه حساب چې سره ټول شوي دي، که چیرې ایدیالوژي په دې ډول باندې مختلف وي، تور سپین او سور سره یو ځای شي، د دوی دوام باندې څومره فکر کوئ چې څومره به وکولی شي هغه څه چې دوی ویلي چې په همغږۍ سره به خپل کارونه ترسره کړي واقعا په همغږۍ سره یې ترسره کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بختیار صاحب، تاسو محترم بیژن صاحب او قدرمن لیدونکي د ستړي مشي، لومړی زوم د افغانستان په سیاسي اوضاع باندې لږې لنډې خبرې کول غواړم. بختیار صاحب، ګورئ پخوا په افغانستان کې تنظیمونه ګوندونه ډېر وو، خو په دې وروستیو کې تنظیمونه ګوندونه سره یو ځای کیږي، اکثره هغه هیوادونه چې په هغې کې سیاستوال ډېر وي خو قوي ګوندونه یو څو وي،
اغا سیاست هم پرمخزی، اغا هیواد هم پرمخزی. کچیر گندون دیر وی، هر گند پا خپل خپل لارزی، اغوی تلافو نکی. اغا هیواد تر دیر پا انتخاباتو که هم لدیر استونزو سرمخوی، هم اغا انتخابات که دیشک شو بی، یا دیدرغلی و خبری هم دیر وی. سیاسی گندونو ترمنز ایتلاف یا همغگی تاسو دی دموکراسی دی ودی لپاره گتاور گنه؟ گوره بختیار صاحب، سیاسی گندونو کچیر یو زایت کیگی، دادی سیاسی گندونو خپل چاری دی، په ډېرو هیوادونو کې سیاسي ګوندونه شته، خو چې کله انتخابات رانږدې کېږي، لکه اوس چې په افغانستان کې انتخابات نږدې دي، سیاسي ګوندونه غونډې کوي، ناستې کوي، هغه یو ائتلاف سره جوړوي. پخوا دلته په افغانستان کې ګوندونه هم ډېر وو، سیاسي ګوندونه هم ډېر وو، تنظیمي ګوندونه هم ډېر وو. تاسو ته به یاد وي چې د ملي جبهې ملي ائتلاف له هغې نه وړاندې ځینو تنظیمونو ګوندونو ائتلاف سره وکړ. د دغې یوه ګټه دا ده چې خلکو ته دا چې ډېر په انتخاباتو کې د ډېرو خلکو غونډو ته لاړ شي، د ډېرو خلکو اغا اجنداوی وڅړي، خبر داوی چې خلک یوازې د څو کسانو اغه نظرونه واوري، د څو کسانو پروګرامونه واوري، اغه کوي کوي کسان کوي کوي ګوندونه افغانستان کې رمختشي ریاست جمهوریت ته ودرېږي، تر څو خلک وپوهیږي چې دغه دوه درو څلور یا پنځو ګوندونو کې کوم یو ګوند چې دی یا کوم یو ډله چې دی، دا د افغانستان راتلونکي ته د افغانستان د ثبات دپاره ښه پروګرام لري. یو خو که ګوندونه کم شي نه، که یو ځای شي ګوندونه سره، خلکو هم ګټه رسېږي، انتخاباتو کې هم ګټه وي، هغه درغلی احتمالي درغلی چې رامنځته کېږي هغې هغه وړندوینه هم کمیږي. نو که داسې ګوندونه سره یو ځای شي، د افغانستان په سیاست کې به یو نوی بدلون راغلی. ډاکټر مننه کوم، انشاءالله نور موضوعات ته ګرځم، بحث کوم. قدرمن دوستانو، زمونږ د خبراونې میلمه د افغانستان د ملي ائتلاف غړی ښاغلی فضل رحمان اوریا هم خبراونې ته راغی. اوریا صاحب، ستړی مشي. زه لومړی بخښنه غواړم چې ناوخته راورسېدلم، مګر زما ګناه نه، دلته نږدې طرف کې بند پاتې وم. پوهېږم دا ستونزه ده، کابل ښار کې ټول لیدونکي ورباندې پوهېږي. اوریا صاحب، موږ یو لنډ بحث وکړو دې موضوع باندې، خو هغه اساسي پوښتنې چې دي هغه تاسو ته متوجه کېږي، ځکه چې تاسو غړیتوب لرئ او په جریان کې هستئ. پرته له دې نه چې مثلا د انتخاباتو موضوع وي یا د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو موضوع وي، کومه مشترکه نقطه بله شته ده چې دغه شل ګوندونه احزاب یا ډلې سره راټول شوي ورباندې؟ ډېر شان دي. ما تاسو ته منشور د دیموکراسي تاسو په واک کې درکړ، هلته دولس مادې لري دا منشور د دیموکراسۍ، او په دې دولس مادو کې په دولس شیانو باندې تمرکز سوی ده. د بېلګې په ډول څنګه کېدلی سي سوله په هیواد کې راسي، څنګه کېدلی سي د خبرو اترو پر بنسټ په هیواد کې صلح راسي، څنګه کېدلی سي د هیواد امور. یاسه فکر نه کوي چې اکثریت مادي د ټاکنو په اړه باندې، چې ټاکنې باید رڼې وي، په ټاکنو کې باید تخلف نه وي. دا د منشور د دیموکراسي هغه وښنه برخه او اساسي برخه ټاکنې دي. دا د دې لپاره چې زموږ هیواد په ډېر حساسو شرایطو کې قرار لري، او زموږ هیواد په داسې شرایطو کې ده چې امنیتي انتقال هم صورت نیسي، او بهرني ځواکونه هم له افغانستان څخه وباسي، او له بل خوا موږ د ټاکنو خواته ځو، او ډار او ویره زموږ دا ده چې حکومت نه غواړي رڼې ټاکنې وکړي، حکومت نه غواړي شفاف ټاکنې وکړي، حکومت نه غواړي عادلانه ټاکنې وکړي. نو پر همدې او دغه ټاکنې چې دي زموږ د هیواد راتلونکي مشخصوي، چې زموږ په هیواد کې پراتو کې سوله اوسېږي که جنګ، او زموږ د هیواد راتلونکی دولت، راتلونکی رهبر، راتلونکی زعیم مشخص کوي. او همدغه ټاکنې دي چې په نتیجه کې یو ولسواکه نظام باید منځته راسي، او همدغه نظام ده چې باید امنیت تامین کړي. دیموکراسي اساسي رکن ویل کېږي چې دغه ټاکنې دي. له بل خوا چې موږ ګورو کنه، لس کاله تیر شو له حامد کرزی وایي چې دلته دیموکراسي ده. دیموکراسي خو بدون حزب ممکنه نه ده، دیموکراسي بدون مدني ټولنې نه ممکنه نه ده. دا حزبونه دي چې دیموکراسي نهادینه کوي، دا مدني ټولنه ده چې دیموکراسي نهادي نه کوي، او دا حزبونه دي چې دیموکراسي ته وده ورکوي. اوریا صاحب، کله شو داسې چې دا شل ګوندونه سره یو ځای شوي، دا هماهنګۍ شورا په نوم باندې خپل موجودیت اعلان کړ، دغه ائتلاف یا یو ځای کېدل د چا په مقابل کې، د چا پر وړاندې؟ حکومت که ولسمشر کرزی؟ فعلا دا ائتلاف نه ده، هماغې یو شورا چې جوړه شوې ده. دا د همکارۍ د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا ده، چې دوی په دې باندې وتوانېدل د افغانستان په تاریخ کې په لومړی ځل باندې د یو ګډې کړنلارې تر چتر لاندې چې منشور د دیموکراسي ده راټول سي، او د هغې د عملي کولو لپاره ګامونه اوچت کړي.
د همکاری د ګوندونو او د ائتلافونو د همکاری شورا هیڅ څوک نه چلنجوي، نه کرزی نه حکومت. اما دلته ډېر اشاره شوي چې حکومت غواړي ټاکنې وځنډوي، یعنې د حکومت په مقابل کې یو ډول موضوعګیري ده چې باید حکومت پرې چلنجو. نه مونږ حکومت، مګر مونږ خپل غږ حکومت ته رسوو. حکومت که ولسمشر کرزی، حکومت او ولسمشر کرزی، فکر نه کوي چې دلته یوازې ولسمشر کرزی پاتې کېږي چې مثلا تاسو ورباندې غږ وکړي یا غوښتنه وکړي، حکومت به بیلیږي. تاسو ګورئ دلته د حزب وحدت استازی شتون لري، یعنې د خلیلي صاحب استازی، درغندوال صاحب استازی شتون لري، د جمعیت استازی شتون لري، فقط یوازې د ولسمشر کرزی استازی شتون نه لري، د حکومت د اکثره چارواکو استازی پکې شتون لري. نو دلته حامد کرزی پاتې کېږي له خپل ټیم سره؟ فکر نه کوم چې ټیم ورنه پاتې کېږي، فقط حامد کرزی یا ولسمشر کرزی. ټیم ورسره پاتې کېږي، د حامد کرزی ډیر غړي دي چې کله چې دوه معاونین ورنه وباسو، یو شمېر وزیران ورنه وباسو، دواړه معاونین موږ سره شتون نه لري، یعنی مارشال صاحب. اما فکر نه کوي مارشال صاحب یو بله خبره ما بله ورځ وکړه چې حکومت نور خپل باور له لاسه ورکړی، یعنی مارشال صاحب هم کرزی نه بیل شوی دی، په حکومت باور نه لري. او مارشال صاحب دا هم وویل چې شفافه ټاکنې ممکن نه دي، ټاکنې ممکن نه دي، یعنی دا زموږ ډار ده کنه چې دا خو ما خبر چې تاسو کوئ هغه هم کوي. بل نه، هغه چې شفافه ټاکنې ممکن نه دي، نو هغه بیا بله لار لټوي، ځکه حامد کرزی غواړي یوه لوبه وکوي، مخکې له انتخاباتو غواړي یوه لویه جرګه جوړه کړي، او یو وارې بیا هغه د پوتین افغاني پوتین لوبه دلته تکرار کړي. نو دلته راځم اصلي موضوع ته، د همکارۍ شورا د ګوندونو او ائتلافونو د حامد کرزی پر ضد نه ده. مونږ حامد کرزی ته او د ده ټیم او د ده حکومت ته ګوندونه غواړي خپل غږ ورسوي، ګوندونه غواړي خلکو ته خپل غږ ورسوي، ګوندونه غواړي نړیواله ټولنې ته خپل غږ ورسوي، او ګوندونه غواړي چې په لومړي سر کې شفافه ټاکنې وسي. څو شیان: لومړی، باید مونږ یو آزاد، مستقل او بېطرفه د ټاکنو کمیسون ولرو. مونږ یو باید آزاد، مستقل، بېطرفه او باصلاحیته د شکایتو د کمیسون باید ولرو. تر اوسه پورې دغه ټول حکومتي دي چې دغه کمیسون وکولی سي آزاده، سراسري او بېطرفه ټاکنې وکوي. په څنګ د دې کې موږ جدن غواړو چې د مستقل کمیسون د صلاحیتونو، واکونو او دندو قانون کې باید بنسټیز تغییر راشي، هلته دیموکراسي تنظیم. هغه نوی قانون چې ترتیب شوی دی په هغه کې نیمګړتیاوې شته؟ نوی قانون چې دوی جوړ کړی هغه کاملا حکومتي ده، اما زه امیدوار یم چې په یو دوه درې ورځو کې به په ولسي جرګه کې دا تصویب سي او نهایی به سي، او قانون د انتخاباتو چې وزارت عدلیه کې ده، او تر اوسه پورې وزارت عدلیه پرې باندې خبرې کوي چې وزارت عدلیه ته هم د ګوندونو او د سیاسي ګوندونو او د سیاسي ائتلافونو د همکاري شورا خپل طرحه ورکړله، دا کاملا یو حکومتي انتخابات غواړي، یو حکومتي کمیسون غواړي او حکومتي ټاکنې غواړي، چې دغسې قانون د انتخاباتو چې وزارت عدلی جوړ کړی دا د افغانستان له ملي ګټو سره وکړي. چې د ټاکنو کمیسون باید خپلواک وي او په خپلواکه توګه باندې کار وکړي، نه حکومتي. اما د قانون پر اساس د مشرانو ټاکل یا د کمیشنرانو ټاکل د ولسمشر کرزی له صلاحیتونو څخه دی. څنګه کېدی شي چې مثلا اوس څوک باید وټاکي چې مثلا دلته وویل چې دا مستقل دی؟ مهم هم داسته، مثلا کرزی د یو فرمان په واسطه باندې هم رئیس د کمیسون د مستقل د ټاکنو ټاکي، هم د دوی کمیشنران ټاکي، هم هغه د دوی قانون د یو فرمان په واسطه باندې ناپېزوي، چې دا د افغانستان د اساسي قانون خلاف ده. هلته نوشته سوي چې عادلانه ټاکنې، شفافه ټاکنې، سراسري ټاکنې چې خلک پکې داوطلبانه ونډه واخلي. نو د همکارۍ شورا چې د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو ځان ته طرح لري او د یو میکانیزم پر بنسټ باندې اولیاسب دلته، یعنی ټاکنې کرنې ترسره نشي، هغه خلاف د قانون دی. اما د دې کمیشنرانو د رئیس ټاکل د ولسمشر کرزی له خوا نه، دا خو به قانوني وي کنه؟ نه، دا خلاف دی قانون د قانون صلاحیت نه دی ورکړی. څوک باید وټاکي دی ټاکنو د خپلواکۍ کمیسون مشر؟ زمونږ وړاندیز داسې ده چې مونږ یو میکانیزم باید جوړ کړو چې د دغه میکانیزم پر بنسټ باندې کمیشنران هم معرفي سي. مثلا اتلس نفره کمیشنران مونږ باید معرفي کړو د بیلګې په ډول باندې. څوک باید معرفي کړي؟ دغه میکانیزم پر بنسټ باندې باید معرفي سي. او کارځای کولی شي میکانیزم خدای قانون پر اساس باندې یو کار ترسره شي.
زموږ هدف هم دا ده چې د انتخاباتو قانون کې باید بنسټیز تغییر راسي او د انتخاباتو په قانون کې باید دغسې یو میکانیزم جوړ سي او دا د ولسي جرګې لخوا تصویب سي، د سنای تصویب کي، رئیس جمهور باید توشیح کي چې په هغې کې د مشرانو ټاکنه هم یعنی شتون ولري. بلې ولې رئیس د کمیسیون د مستقل څنګه ټاکل کیږي، کمیشنران څنګه ټاکل کیږي؟ مثلا کمیشنران چې وټاکل شول، کمیشنران باید په خپل مابین کې د رایو په نتیجه کې باید رئیس د کمیسیون وټاکي، او وخت چې رئیس وټاکه هغه بیا کولی سي حامد کرزي ته پیشنهاد کي، هر رئیس جمهور چې وي هغه منظور کي، اما دا د یو دیموکراتیکو انتخاباتو په نتیجه کې مننه کوم. یاسب نورو مسایل ته انشاءالله تر څو هغه د بیترپي باید وساتل سي. زما اساسي عرض دا ده چې ټاکنې ډېرې مهمې دي، حتی موږ ته په اوسنیو شرایطو کې له اساسي قانونه ټاکنې ډېرې مهمې دي، او یو څه چې شورا د همکاري د احزابو او ائتلافونو غواړي هغه آزادې او عادلانه ټاکنې دي. حکومت پکې مداخله ونه کړي، یعنی غیر حکومتي ټاکنې، غیر حکومتي مستقل کمیسون او غیر حکومتي د شکایتو د اوریدلو با صلاحیت او مستقل کمیسون. مننه کوم آقای بیژن. یک مسله را که اوریا صاحب اشاره کردن که تاریخ افغانستان برای اولین بار است که احزاب گرد هم یک شورای هماهنگی جور میکنن و بالای مسائل ملی صحبت میکنن، اما فکر میکنید که قبل از این هم احزاب بودن که به طور مقطعی با هم یک جا شدن، یا احزاب بودن یا هم تنظیم ها بودن؟ مثلا در جنگ های داخلی که در شهر کابل جریان داشت، چند تنظیم با هم یک جا میشدن، باز ائتلاف از بین میرفت، یعنی پیشینه نداشت؟ بله، البته در این جای شک نیست. ما شما در گذشته هم شاید این گونه روش ها بوده، منتها محتوایش فرق میکنه و حتی ماهیتش و خود شکلش هم متفاوت است. احزابی که دیروز در این جلسه با هم ششتن، من پیشتر عرض کردم که حتی از لحاظ فکر و اندیشه برخی اینا بسیار زیاد تفاوت جدی دارن با یک دیگرشان. اما برای به وجود آمدن این فرهنگ در گذشته کار صورت گرفته. حتما شما بیاد دارین آخرین بار، یعنی دور دوم انتخابات ریاست جمهوری، دقیقا دوستا بیاد دارن، دکتر صاحب عبدالله، آقای اشرف غنی احمدزی، اینا همگی که ما همون وقت ابتکار کردیم که شورای همکاری کاندیدان ریاست جمهوری را ایجاد کردیم، دعوت کنندش خودم بودم در حقیقت. اما فکر نمی بود تک فردی بوده دیگه تقریبا. خب یک بخشی از نامزادان ریاست جمهوری هم مربوط به احزاب سیاسی بودن که یک تعدادشان فعلا در این ائتلاف یا در این قرارداد مشترک دور هم جمع شدن. یعنی منظور ما زیاد کردن ای است که کارهای در گذشته، یعنی پیش زمینه داشته، یعنی کاملا یک پدیده جدید نیست، یک ابتکار کاملا جدید نیست، اما به هر حال نفس این حرکت و دلایلی که من پیشتر خدمتتان عرض کردم خیلی ارزنده و ارزشمند است. یک چیز دیگه آقای بیژن، که فکر میکنید که حالا منحصر شد که هر کسی که در آینده رئیس جمهور افغانستان میشود باید از اینمی 20 حزبی که با هم یک جا شدن، شاید از اینمی ها رئیس جمهور تعیین شود و حکومت آینده هم اگر تقسیمات میشود اینمی احزاب و اینمی چهره ها خواهد بودن؟ البته یک روخ دیگه قضیه است که نمیشه از بس دور گذاشت. ما با شما موافق هستم در این زمینه، اما به روایت های سیاسی و معمول نمیشه بسیار زیاد با این گونه آیدیا یا با این طرز دید مخالفت کرد، چون این حق. اما یک چیز دیگه منشوری که مثلا این شورای هماهنگی احزاب صادر کرده به نام منشور دموکراسی است، اما در کنار از این فکر میکنید که کسانی که مثلا به این احزاب عضویت ندارن به طور تنهایی میخوان خود کاندید کنن، یک نوع جلو کاندید شدنشان یا کمپاین کردن از اونها را بگیره، محدود بسازه؟ خب اشکالات خود در او قسمت می داشته باشه، ای هم تقریبا طبیعی از جناب بختیار. ما نمیشه این حق از اعضاب یا از اشخاص بگیریم، اما طوری که برای اشخاص ما امتیازی حق قائل میشیم برای اعضاب ها میتانیم. اینا حق دارن در امی ائتلاف 20 حزبی بتانن یک نامزد واحد مطرح بکنن، فبی ها کار بسیار خوب خواهد بود، اما در او حد من معتقد و باور ندارم که اینا باز میتونن به صورت مرتب جلوی یک کاندید مستقل بگیرن یا یک نامزد دیگر برایش مزاحمت بکنن. البته مبارزات انتخاباتی اشکالات خود داره، اما یک چیزی را میخوایم خدمت شما بگویم، کمی نگرانی هم وجود داره
از منشوری را که اینا منتشر کردن. چی گونه نگرانی؟ اون نگرانی ای است که اولا خب این حرکت با ای که بمونه به حمایتش کردم و ستایش میکنه میره، اما بسیار ناوخت. ای کاش که یک سال قبل این حرکت به وجود میامد. در اینجا چند موردی است که میتونه آقای کرزی به عنوان ابزار از این منشور استفاده بکنه. مثلا توزیع تذکره برقی برای این یک مقدار زمانگیر است. یعنی اگر نه دقیقا ما میدانم که حلقه حاکم حاضر به برگزاری انتخابات در امو زمان معینش نیست، میتونه ایره برای خودش یک زمینه، یک استدلال یا یک دلیل برای به تعویق انداختن انتخابات از موعد تعیین شده ایره قرار بده. و او هم یک کم و بیش توجیه خواهد داشت که 30 میلیون آدم یا 25 میلیون آدم شما در شرایطی که امنیت و اقتصاد و چند گپای دیگه برایش توجیه. آقای بیژن، یک سوال دیگر اگر کوتاه جوابتین، چی فکر میکنید که چقدر وقت خراب بالای رئیس جمهور کرزی آمده که نماینده معاون دومش میره در این شورا میشینه و حکومت هشدار میدهد که تقلب نکوی و یا انتخابات به تعویق نگذار، نماینده یک وزیرش میره اونجا میشینه میگه که حکومت اجازه نمیدیم که مثلا انتخابات به تعویق برده. فکر میکنید که حالا دیگه اون وقت رسیده که رئیس جمهور کاملا تنها مانده؟ از روی تجربه به خیلی از حرکت ها تاکتیکی بوده، از قبل سنجیده شده بوده، از قبل برنامه شده بوده. در این قسمت من نمیتونم با شما موافق باشم مگر اینکه یک مدت زمان بگذره، چون آغاز کار است، چون روش ها از قدرت های مسلط در افغانستان با او پیمانه که صادقانه که مروج است در دنیا اتفاقا او رقم نبوده هیچ وقت. امیدوار هستم تردید من به مورد باشه، ولی حدی اقل در حال حاضر نمیتونم ای باور داشته. تشکر. خاغل سادات، یا مسئله چی په دې شورا کې یو تن ورته اشاره کړې ده چې ویلي دي چې د حکومت په پریکړو کې د سیاسي ګوندونو یا ډلو شتون یا ګډون چې دی حکومت پیاوړی کوي او د خلکو او حکومت ترمنځ واټن کمولی شي. اما کوم ډول ګوندونه باید وي چې د حکومت په پریکړو کې شتون ولري یا ګډون ولري؟ ګورې، د سیاسي ډلو او د سیاستوالو یووالی یو هیواد د یووالي په لور بیایي، هغه هم د افغانستان. کوم تعریف لري بیا دغه ډلې یا حزبونه؟ ګورې، هر ډله چې ده یا هر تنظیم چې دی اوس په افغانستان کې دغه یووالي ته تر یوه بریده پورې ضرورت دی. اما دا خبره چې مثلا ښاغلي فیض الله زکی کړې ده، فکر نه کوئ چې دا به غلط وي؟ ځکه تر اوسه پورې په حکومت باندې یا ولسمشر کرزی باندې نیوکه ده چې د جهادي شورا په نوم باندې شورا لري، هره پریکړه یا تصمیم چې نیسي هلته دوی سره مشوره کوي، ورباندې چې اکثر هم دغه د احزاب احزاب هم پکې شتون لري، یعنی په یو ډول باندې. نو تر اوسه پورې ولې د حکومت او خلکو ترمنځ واټن کم نه شو، حکومت ولې پیاوړی؟ بختیار صاحب، دغه خبره چې دوی کړي دا کدا د حکومت په مخالفت کې دي، هم په سیاسي اړخ ورته وګوري، دوی د حکومت پلوي کړي ده. ګوره، دوی اوس غواړي خلکو ته داسې زونونه ښیي چې دوی د حکومت سره ځان نږدې کول غواړي. که دوی ائتلاف جوړ کړی دی، هم دوی اوس هم غوښتن نه کوي چې موږ په دې حکومت کې ورګډ کړي. فکر د نزک خلی ته ګوره، دغه ائتلاف که دغه خبره چې کړې ده چې د سیاسي ګوندونو ورګډېدل په حکومت کې، د حکومت او د خلکو د حکومت په پریکړو کې یا په حکومت کې ورګډېدل د خلکو هغه وټن یا فصله چې ده هغه لرې کوي، خلک او حکومت سره نږدې کوي. اوس خو دا پوښتنه دي، هم په حکومت کې ګډون لري د یو شمېر احزاب و استازي، او هم د حکومت په پریکړو کې ګډون لري، بیا ولې حکومت پیاوړی نه شو، ولې د خلکو او حکومت ترمنځ واټن کم نه شو؟ ګورې، دا چې ولې داسې ونه شول، ولې داسې وشول، هغه خو ځانته مسله ده. حکومت تر یوه بریده پورې کمزوری دی، مینجمنټ یې کمزوری دی. که کرزی صاحب یا د هغې کسان وایي چې موږ د حکومت په مصالحت جوړ کړی دی یا مو په سیاسي لحاظ جوړ کړی دی، که دوی په سیاست یا په مصالحت سره دغه په مشورو سره دا حکومت جوړ کړی دی، خو باید په مشورو سره داسې یو څوک راوستلی وه اړوندې چوکۍ ته
ته اړوند ځای ته چې هغې لیا کتل را په دې کې خو یو څه کمزوری دی. ګورئ دغه ائتلاف پخوا هم د کله چې په تیر انتخابات کې دل په افغانستان کې داسې ائتلافونه جوړ شول، خو د موجوده حکومت داسې پالیسي وچلولې، داسې سیاست یې وچلولو چې هغه ائتلافونه یې هم ورډنګ کړل او خپل ځای هم چې څه یې غوښتل هغې ځای ته ورسېدل. ګورئ کرزی صاحب یا د هغې ملګري اوس په ریاست جمهوري تیر انتخابات دوی وګټل. ولې یې وګټل؟ چې همداسې د ده کسان به وو، هلته به ورغلل، ائتلاف به یې ورسره وکړو، بیا به یې هغه ائتلاف وران کړو، همهغه ائتلاف نه به یې کسان راوستل په خپل ائتلاف کې، بیا په خپلې ډلې تله به یې هغه راوستل په خپل طرف ته او ځان یې پرې کامیاب کړو. ګورئ بله خبره دا هغه بختیار صاحب چې داسې ائتلافونه که چیرې په افغانستان کې، بیا هم وایم، ګوندونه زیات وي، کاندیدان زیات وي، افغانستان خلک مشکوک کېږي، فکر بینی هغه یو هدف ته ځان نشي رسولی، د ګوندونو یو ځای کول په سیاسي لحاظ سره د یوه په یوه هېواد کې بیخي ضرور دي. مونږ یو داسې څو ګوندونو ته ضرورت لرو چې هغه هم په بدخشان کې کسان ولري، هم یې په پکتیکا کې ولري، هم یې په کندهار کې ولري، هم یې په جلال آباد، مزار شریف، هرات کې. دا چې د افغانستان خلک اوس په د سیاست په هکله که ډېر پوهېږي هم یو قوي سیاستمدار نشي پیدا کولی، د سیاسي ګوندونو کمزورتیا ده. راتلونکو څو ورځو کې به د ډاکټر صاحب نجیب او د هغې څومه کلیزه د هغه به لولمنځل شي، په هغې کې به دغه سیاستمداران داسې نوي خبرې وکړي چې د ځینو نورو ګوندونو کسان چې دي هغه به هم ورسره شریک شي. ګورئ که څو ګوندونه قوي ګوندونه په افغانستان کې رامنځته شي، دا به د افغانستان ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب که وخت پاتې شو نورو مسایلو ته بېرته ګرځم. ښاغلی وریا، یو مسله چې تاسو اندېښنه کاره که چې ګواکې ولسمشر کرزی داسې فرمولې باندې کار کوي چې خپله په واک کې پاتې شي، یا هم د پوتین فرموله دلته په افغانستان کې پلی کړي. اما د دې تر څنګ د یو شمیر احزابو استازي چې په شورا کې تاسو سره شتون لري او په خپله د دوی مشران په حکومت کې په جګو چوکیو کې کار کوي، د دې ضمانت څوک کوي چې دوی به په ټاکنو کې یا تر ټاکنو پورې د خپل حزب او تنظیم لپاره کار ونه کړي؟ برعکس، ګورئ زه څو شیان عرض کوم چې لومړی ټاکنې بدیل نه لري، ټاکنې حتمی دي او په معین تاریخ باندې باید سر ته ورسیږي، او حامد کرزی باید دې اصل د قانوني اساسي ته احترام وکوي، نه لویه جرګه، نه ټاکنې مخکې راځي، نه شاته ځي، او قطعا بدیل نه لري. دویم، د افغانستان په تاریخ کې حزبونه د یو دیموکراتیک منشور تر سیوري لاندې نه دي راټول شوي تر اوسه پورې، دا اولین ځل ده. اما دا یو ائتلاف نه ده، دا د همکارۍ شورا ده چې ګوندونه کوي د دغو ګډو اهدافو د پلي کولو په خاطر باندې. دا د ټولو دغو شلو ګوندونو، سیاسي ائتلافونو او جبهو ګډ اهداف دي. د دې په څنګ کې هر یو خپل مستقل اهداف لري، مستقل رهبري لري او مستقل پالیسیګانې لري. یعنی دا په دې معنا چې دغه منزل تر ټاکنو پورې دی نو طبیعتا وخت چې دغه اهداف په عمل کې پلی سي، بیا به دا ګوندونه کېږي په نورو اهدافو به سره خبرې وکوي، کوم اهداف په خپل مابین کې قبلولی سي او څنګه کولی سي د هغې لپاره باید مبارزه وکړي. اوس همغه پوښتنې ته راځي چې څومره ویره ده د دې نه چې مثلا هغه کسان چې په حکومت کې چک پوستونو کې دي او دلته په دې شورا کې هم تاسو سره مثلا ګډون لري، دوی ضمانت څوک کوي چې دوی د خپل حزب لپاره، تنظیم لپاره، د کاندید لپاره، د حکومت له امکاناتو څخه استفاده ونه کړي؟ بلې، همدا ده چې موږ غواړو باید یو بېطرفه کمیسیون اوسېږي چې په هغه کې هیڅوک ونشي کولای چې په دغه بېطرفانه ټاکنو کې مداخله وکړي، په بېطرفانه کمیسیون باندې اغیز ولري. او څه چې ډېر مهم ده، په تیرو لسو کلونو کې حامد کرزی د ده حکومت ګوندونو او سیاسي ائتلافونو پسې توره راخیستې ده. دا په دې معنی باندې چې زموږ پارلمان کې ګوندي نه ده، زموږ حکومت ګوندي نه ده، زموږ ښاروالي ګوندي نه دي، زموږ ولایتي شوراګانې ګوندي نه دي، زموږ ریاستي جمهوري ګوندي نه ده، دا ټول فردي دي. همدا علت ده چې نن زموږ ولسي جرګه یوه پرېکړه کوي، سبا بله پرېکړه کوي، رئیس جمهور نن یو څه وایي، سبا بل څه وایي. نو پر دې بنسټ باندې باید د انتخاباتو قانون چې د دوی متکی ده، اوسنی قانون د حامد کرزی په یو اکثریتي نظام باندې ده، دا باید کاملا له مابینه ولاړ سي، او د دې په جای باندې یو مختلط قانون باید منځته راسي تر څو ګوندونه وکولی سي د دیموکراسۍ د معیارونو سره سم د افغانستان د سرنوشت او تخلف مخه. فکر کوي چې قانون نیولی شي؟ قانون هغه بستره او هغه زمینه ده چې داسې شرایط مساعدوي چې باید درغلیو د تخلف او تقلب مخه ونیسي. اما یو پوښتنه چې پیدا کېږي وریا صاحب، چې په تېرو ټاکنو کې یوازې ولسمشر کرزی نه و چې د ده په نفع باندې تقلب شوی و،
نور کاندیدان هم چې په زرګونه رای تقلبي وي هغه څنګه په دې شورا کې اوس وایي چې زما رای پاک او ما تقلب نه وکړي؟ هر چا چې تقلب کړی تقلب تقلب ده، هر چا چې تقلب کړی تقلب تقلب ده. اما کوم څه چې ثابت شول څه کم 4 میلیون رای حامد کرزی تقلب کړی و په قانون اما کله زر رای د بل کاندید تقلب ونو هغه تقلب ده طبیعتا. نو اوس موږ باید داسې یو فضا منځته راوړو چې تقلب یا تخلب پکې حداقل وي، که بېخي له موبایل نه نیسي حداقل وي. او څه چې ډېر مهمه ده، زموږ پارلمان باید ګوندي وي، زموږ ریاست جمهوري باید حزبي وي، زموږ حکومت باید حزبي وي، او زموږ ټولنه کې باید حزبونه اوسېږي. ما فکر نه کوم چې هغه حزب باید وي لکه څنګه چې ډاکټر صاحب کمال سادات ته اشاره وکړه چې سراسری حزب یو تعریف لري. بالکل موږ باید دلته سراسری ګوندونه ولرو چې متاسفانه یا اوس نه لرو یا لږ لرو یا ضعیفه دي. دا ځکه چې حامد کرزی رقابتي فضا له مابینه وړې ده، رقابتي فضا دلته شتون نه لري. وخت چې رقابتي فضا د ګوندونو په مابین کې راسي، که یو څوک په یو ولایت کې خو بیا وړونکی نه ده، نو هغه بیا مجبور ده چې خوست ته ولاړ سي، بدخشان ته ولاړ سي، هرات ته ولاړ سي. دغه رقابتي فضا په اوتوماتیک ډول باندې د دې شرایط او زمینه مساعد دي چې باید سراسری ګوندونه راسي. په دغه په احزاب یا ډلو چې تاسو سره یوځای شوي دي، په دغه شورا کې سره یوځای شوي دي، د دوی حرکت څومره صادقانه ښکاري چې دوی په حکومت کې ډېرې څوکۍ ولري او لوړې څوکۍ ولري، او دلته په دې شورا کې تاسو سره وایي چې موږ د آزاد او رڼې ټاکنو لپاره دغه چا چې دغه ګوندونه چې دلته شتون لري، دوی په میاشتو میاشتو خپل مابین کې کار کړی، او وروسته له میاشتو میاشتو نه په دغه منشور د دیموکراسي باندې دوی په توافق رسېدلي دي، او په دویم د میزان باندې هر مشر د ګوند په دغه باندې امضا کړې ده. یعنی دا یې منله چې د دې د پلي کېدو لپاره تاسو خو نه وي چې دا حکومت یوه لوبه وي چې هماغه یو شمېر حکومتي احزاب دلته په دې شورا کې ګډ کړی وي، دلته ټول مصروف وساتي او څنګه بله استفاده وکړي. د حکومت خو یوه هیله دا ده چې په لسو کلونو کې حزبونه وهلي ټکولي وروسته له دې به یې وهي. د حکومت چې هر څه له لاسه وسي، اما داسې حزب تر اوسه شتون نه درلود چې حکومت هغه حزب ټکولی وي. ګوره خو که تنظیم و یا هم یو ائتلاف جوړ شوی چې 15 ورځې حکومت سره په مخالفت کې و، بله ورځ 4-5 پوسته ورکړي دي له منځه تللی. حکومت څه کړي دي؟ بله حکومت داسې قوانین وضع کړي چې حزبونه باید رقابت ونسي کولای. حکومت داسې قوانین وضع کړي چې حزب باید په پارلمان کې نه وي، په شورای ولایتي کې نه وي، په ښاروالي کې نه وي، په ریاست جمهوري کې نه وي. یعنی د حزبونو لاسونه سره تړلي دي، او دغه قوانین دکتاتورانه قوانین دي. دا د دیموکراسۍ او ولسواکۍ د روح مخالف دي. نو پر دې بنسټ اوس هم موږ دولت څخه دا ویره شته هر څه چې له لاسه وسي د حزبونو او سیاسي ائتلافونو په مقابل کې کوي. مګر خوشبختانه حکومت اوس زیاتي هغه طلایي چانسونه چې ده درلودل چې لس کاله حزبونو سیاسي تشکیلاتو ته توطیع او دسیې وکړلې، هغه چانسونه یې له لاسه ورکړي دي. او زه امیدوار یم چې موږ راتلونکي ټاکنې په راتلونکو ټاکنو کې دا دواړو، یعنې د انتخاباتو قانون ته او د کمیسون د صلاحیتونو قانون ته، د ولسي جرګې په مرسته مارشال صاحب خبرو ته په کتو چې اشاره وکړه چې ممکنه نه ده چې په داسې ډول وضعیت کې رڼې ټاکنې یا ټاکنې ترسره شي، دا څه فکر کوي چې څومره د اندېښنې وړ دی؟ که دا فکر کوي یو عادي څرګندونې وي که نه، د دې تر شا نورې خبرې دي. مارشال صاحب چې دا دویم مرستیال ده، او دا د دویم مرستیال په حساب اول مرستیال ده، او دا د دولت له تریبیون څخه خبرې کوي. نو پر همدې علت ده چې موږ له حکومت څخه تشویش لرو چې دوی هغه کړنې سر ته رسوي چې دوی خپله دیکتاتوري که څه مخکې تاسو اشاره وکړه چې دغه شورا حکومت نه چلنجوي، که چیرې حکومت داسې یو پلان ولري چې ټاکنې وځنډوي یا هم د ځان د بقا لپاره کوم کار ترسره کړي، بیا هلته نه چلنجوي؟ ګورئ موږ اوس د حکومت پر ضد کوم حرکت نه کوو. زموږ طرحه ده، طرحه مو ورکړله، طرحه مو ولسي جرګې ته ورکړه، وزارت عدلیې ته ورکړه. هیله ده چې دا ومني. اما که د قانون نه پخا خواته وغځوي، عرض کوبه، هیله ده چې د خلکو استازي هلته دا ومني او نوي قوانینو تصویب کې د خپل د خلکو د ارادې سره چې دوی استازي دي دوی اراده تمثیل کی. بله. او هیله له حکومت څخه دا ده چې د ژوند په آخرین لحظه کې د دیموکراسۍ معیارونو ته غاړه کیږدي، او که خدای نخواسته حکومت یو وارې بیا توره راوویستله او غواړي چې لس کاله نور هم دیکتاتوري وکوي او دا ټولنه د بدبختۍ خواته بوزي، بیا به په هغه وخت کې دغه د همکاري شورا کینی او په هغه وخت کې به ګډ تصمیم ونیسي. یو پوښتنه لرم، کلان ځواب راکړئ. دغه یو مسله چې تاسو دلته غوښتنه کړې ده چې باید الکترونیکي تذکیرې خلکو ته تر ټاکنو پورې وویشل شي، څه فکر کوئ چې دا په تخنیکي لحاظ او مالي لحاظ او اقتصادي لحاظ باندې څومره امکان پذیره ده؟ په دومره وخت 2005 کال نه را په دې خواته حکومت په منظم ډول باندې وعده ورکړي چې موږ الکترونیکي تذکیرې ویشو. او اوس پوهیږي څه وایي چې زه د جدي په میاشت کې الکترونیکي تذکیرې شروع کوم او لومړی حامد کرزی ته ورکوم، مګر زه دا په لس کلو کې ویشم. مګر رئیس جمهور داود چې
چې دغه امکانات واک نه درلودل په یو میاشت کې ټول افغانستان کې تذکری توزیع کړلې سره لدې چې دلته امنیت شتون نه لري سره لدې چې په ځینو اوس حکومت ویل چې په لسو کلونو کې په لسو کلونو کې او نور څه بهانه کوي وایي چې زه د دې لپاره یو سل یوویشت میلیونه ډالرو ته ضرورت لرم پیلن زه څلور میلیونه ډالره لرمه د دې بهانه ده دا ده چې دا باید الکترونیکي تذکرې توزیع نه کړي الکترونیکي تذکرې توزیع کې څه شی منځته راځي رڼې ټاکنې شفافه ټاکنې او دغه چار ورځ نفوس کوي وي انفجار کوي ترور کوي یعنی د امنیت په ساتلو کې دا رغنده ونډه لري او نور د سرشمیرنې پاکله دا رغنده ونډه لري د حکومت قصدن غواړي چې دغه ممکنه ده هر څه په دې ټولنه کې ممکن دي دغه لا تنهایی مرسته چې دي نړیوال ټولنې موجود دي څنګه مونږ کولی شو چې دولت یو سل یوویشت میلیونه ډالره نه لري او څلور میلیونه ډالر لري دا په لسو کلونو کې ویشي لسو کلونو کې مسلمه نه دغه وزیر سته نه دغه رئیس جمهور سته او نه دا حکومت سته اما دا په دې معنی ده چې تر لسو کلونو پورې په دې معنی چې رڼې ټاکنې نه ترسره کیږي دا د دوی هیله ده نو پر دې بنسټ باندې دوی غواړي بهانه وکوي دوی غواړي معنی وروکوي او دوی غواړي چې راتلونکي ټاکنې سبوتاژ کړي او دوی غواړي چې دغه ټولنه په فساد کې او په وینو کې همدغه سي ډوبه وساتي مننه کوم اخوی بیژن چې فکر میکنید که چه قدر ممکن است اگر چې قبلا اشاره کردید که ممکن نیست در وقت کم که تذکره الکترونیکی به مردم توزیع شود در کنار از این چه قدر جلوگیری کرده میتونه واقعا از تقلب در انتخابات البته در این تفاهم نامه همکاری باید گزینه های دیگه هم اوجا پیش بینی میشد چگونه با کدام بخش اگر توزیع تذکره به هر دلیل و برای او باید میکانیزم های را اینا مطرح بکنن که در حقیقت کاهش بده سطح جل و تقلب سازمانی یافته را در پروسه انتخابات از جمله بحث کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون سم شکایات اینها بحث های بسیار جدی است امیدوار هستم که این را بارها اینا تاکید بکنن این بحث ملی است تنها به این 20 حزب خلاصه نمیشه اینا فراخوانشان به هر حزبی که برسه قبلا مطرح شده بود که نماینده سازمان ملل هم باید در این کمیسیون ها یا به خصوص در کمیسیون شکایات حضور داشته باشه واسه ما مگه پریک رده او ریاست اولیس جرگه که دقا بر بنیاد بزرگواری خوش بخشین اولیسی جرگه که دقا پریک رده دقا بحث ادامه لری ستاسو با دی منشور که دل تراغیل دی چی باید وی پکی تاسو گفتن نه دکره دی برینیانو منشور که خو کلی مسائل یعنی گفتن نه بوده بله من طول حق امکانات باید پکار واچو چې رڼې ټاکنې تضمین کړي او بیرته صلاحیت ورکړو یو لږ هماغو امکانات څخه د بهرنیانو شتون بیرته صلاحیت ورکړو ولسی جرګې ته چې د خلکو استازي دي چې په دې هکله باید تصمیم ونیسي او فعلا د ولسی جرګې کې دوه درې نظر شتون لري او زه امیدوار یم چې دوه درې ورځو کې به تصویب سي یعنی ستاسو ټوله هیله اوس نو ولسی جرګې ته طبیعتا ولسی جرګه د زموږ حرکت مدني ده او ولسی جرګه د هیواد مقننه قوه ده او هغه باید تصویب آقای بیژن امیدواری را که 20 حزب داره یا شورای هماهنگی داره از ولسی جرگی افغانستان چگونه میشه که امیدوار بود که ولسی جرگی افغانستان به اساس امو پایه های دموکراسی یک فیصله کنه یا هم تصمیم بگیره یا قوانین را تصویب کند البته مشخصا در قضیه کمیسیون سم شکایات بس در ولسی جرگه ناقص بود اگر روند گزینش اشخاص مربوط به کمیسیون سم شکایات دموکراتیک باشان گونه که آقای اوریا برایش اشاره داشت و ما بارها بر این مسئله تاکید داشتیم هیچ مشکلی وجود نداره ولی اگر قرار بر این باشه که رئیس جمهور با استفاده از تعبیر سویی که از قانون اساسی برای خودش صلاحیت گرفته و باز خودش فرمان بده در اون صورت منطقی به نظر میرسه که از مجاری به طرف بین المللی هم نماینده ها در کمیسیون سم شکایات حضور داشته باشند تا ای که دولت نتونه به صورت 100% اعمال نفوذ بکنه بر کمیسیون مثل که در انتخابات گذشته دوز سلامت شد کسی که صادقانه در انتخابات رفت با تمام قوانین انتخابات احترام کرد مبارزه را به پایان برد او را محکوم میکردن و دوزی که واقعا رأی مردم اراده و آرزوی مردم به یس مبادل ساختن تقلب سازمانی یافته چیزی که شما اشاره کردید دزد یا دزدان دزدان
دوزدان بله آن دوزدان خاله سادات یه اول مسئله چه دلته اوز داغ شوراب چه مثلا سری یوزشی وی شل حزب دوی هیله ولیسیش گینه لری چه هر قوانین چه دوی مثلا غواری چه ده تقلب و تخلف ما خونی سی باید ولیسیش گیل خوانه پاس شی یا ولت اورباندی باس شی یا خه کرنلارا ورته جوړ شي اما دانی وک مولس مشر کرزی باندې همیشه کیږي چې ډیره خلوبه کوي او همیشه د ځان په ګټه لوبه کوي کریس جمهور غوړي چې واقعا لوبه وکړي فکر نه کوي چې د ولس شیر کې لاره نه هم کولای شي چې ماغه لوبه تر سره کړي هر څه د ځان په ګټه باندې تمام کړي ګوره بختیار صاحب سیاستمدار باید لوبه وکړي او داسې لوبه چې په یغې لوبه کې بریالی شي دا چې حمید کرزی صاحب تر اوسه پورې بریالی ده دې ته قوي سیاستمدار وایو ولې د بون په انتخاباتو کې د بون نه دی راغی دلته مشر شو ولې په دوهم په لومړی ځل انتخاباتو کې ده وګټله ولې په دوهم ځل انتخاباتو کې وګټله خو همدغه خلک وو که نه چې یو ځل به یو ځای کې ولاړو بل ځای به بل ځای کې ولاړو په سیاست کې دوه ډوله دی یو د ځان په ګټه باندې لوبه ده چې همیشه مثلا ځان په قدرت کې ساتي بل د هیواد او د خلکو په ګټه دی ولسمشر په کوم یو کې مثلا ګورې بختیار صاحب زه د حکومت پلوي نه کوم خو زه د یوه مبصر په صفت همدا کرزی صاحب هم نری وهي چې انتخابات به شفاف وي داسې دي داسې دي کمیسون کې نور کسان داسې دي همدا سیاسي ګوندونه هم همدا نری وهي مثلا د مثلا ولسمشر کرزی خو دا چغې وایي چې د اداري فساد پر ضد مبارزه کوم نشته د دې ترڅنګ وایي چې فقر رکوم تر ننه پورې نه دی کړی وایي قانون پلی کوم نه دی کړی ګورئ که موږ تاسو د ده مبارزې ته ځیر شو ډېر کسان اوس په دې وروستیو کې په خوست کې ونیول شول په بل ځای کې ونیول شول په نورو ولایتونو کې دا مبارزه یې شروع کړې ده دا چې اداري فساد شته دی او دا اداري فساد شته دی ګورئ سیاستمدار باید په خپل سیاست کې کامیاب شي هغه خپل سیاست او لوړې چوکۍ ته ځان ورسوي موجوده حکومت اوس لوړې چوکۍ ته ځان رسولی دی په راتلونکي انتخاب خباتو کې همدا سیاسي ګوندونه بوي چې بیا به د دغه کسانو سره کېږي او تکړه سیاستمدار وي او خلوبه کولی شي اوس ولسی جرګه کې لوبه کولی شي ګوري په ولسی جرګه کې د اکثره د پلویان دي ولې ولسی جرګې دوه شانتي کار وکړي ولې دوه مخه سیاست وچلوي چې یو ځلې امغه وزیران د چوکۍ نه لري کړل پړی وبلل چې تاسو کار نشئ کولی خو بیا امغه وکیلانو امغه وزیرانو ته د هغې نه لوی کرسۍ ورکړي دا منه لري چې موجوده حکومت په پارلمان کې هم ډېر کوي دی ګورئ که په سیاست کې تر اوسه پورې پاتې شوی دی په پارلمان کې هم کوي دی که چیرې سیاسي ګوند زه غواړم زه د هیچا پلوی نه کوم زه داسې څو سیاسي ګوندونه غواړم لکه په نورو نړۍ کې چې دوه درې څو ګوندونه دي که دا موجوده حکومت کامیاب نه وه ولې پارلمان دوه ټوټې سره وویشلو ولې پارلمان کې اوسه پورې کامیاب دی بله بختیار صاحب صحیح شوه ګورئ همدغه تلفون چې جوړیږي موږ د دغې طرفداري کوو خو همدغې پر دې تلفونونه بیا دغې حکومت ته کسان ورځي موږ وایو چې هغه ځای ته د کسان ورځي اما یو شمېر عملا په حکومت کې ګډون لري د ولسمشر دوهم مرستیالکه دوی رښتیا د حکومت اپوزیسیون وایي دوی به د حکومت کسان په دې شورا کې نه ورګډولی دوی به ځان ته اپوزیسیون ویلی که نه ولې د حکومت کسان دوی سره ناست مننه کوم اوریا صاحب ته بیا ورته وخت ورکړو چې دغه موضوعات پوښتنې دوی ته متوجه شوې قرار لرو هغه عناصر چې په حکومت کې دي او کله حکومت څخه بیرون دي دا چې د ملي اهدافو لپاره حکومت ځای کې ورځان کې ځای کړو کنه موږ د ملي اهدافو لپاره فکر کوي هغه موږ راولو اما فکر نه کوي چې فرموله بل ډول دی هغه کسان لس کاله حکومت وخوړ و دراتونکو لپاره فکر کوي چې بیا ولسمشر نه وي راځه په اپوزیسیون کې ځان ګټ کړي دوی سره ځان شریک کړي دا چې هر څه فکر وي دا چې موقته راسي د همکارۍ په شورا په څنګ کې ودرېږي دا ډېره غټه لاسته راوړنه ده او چې ډیر مهم ده رئیس جمهور حامد کرزی په سیاست کې نه په ډیر تعصب باید ویم په عوام فریبۍ کې په دروغو کې په درغلۍ کې په تقلب کې کامیاب و او کامیاب ده او که احیانا حامد کرزی د خپل حیلهګرۍ پر بنسټ باندې بیا استبدادي قوانین نافذ کړي او بیا په خلکو باندې یو بیا استبداد وټاکي د افغانستان د خلکو مدني او سیاسي حقوق تر پښو لاندې کړي نو بیا به دا د همکاري شورا او ګوندونه او خلک خپل تصمیم نیسي دا معنی ولسمشر کرزی وغواړي دغه همهنګي شورا په ظرف کې یو میاشت کې له منځه وړلی شي ګوري حامد کرزی زندان په واک کې لري چوکۍ په واک کې لري نه منځه واخېسته نه دی چې له منځه وړل دي یعنې په سیاسي لوبه باندې لکه څنګه چې مخکې مثلا جبهې سره ویشلي دي ټوټې کړي دي طبیعتا موږ دا اوس باور لرو چې د حامد کرزی هر څه له لاسه وسي د همکاري د شورا په وړاندې سر ته رسوي ځکه دا یو حیلهګر شخصیت و او دا
او په دغه لوبو کې د ډیر ستر ډیپلوم لري. ډیر مننه کوم، بسیار زیات تشکر. مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ. کور مو ودان. قدرمن دوستانو، تاسو هم مننه کوم چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.